سلامونه، یو ځل بیا خیر اغلاست. زمون تاسو د هاکینګ کانسپټ چې کومه لړۍ جریان لري، سایبر سکیورټي کانسپټ، دې برخه کې مونږ تاسو غواړو ان پات اتاک وای. مونږ تاسو انفلټریشن مختلف ډولونه ویل، ډیټاس اتاک، سوشل انجینیرنګ، بوټ نیټس. بل دې برخه کې چې مونږ تاسو لرو هغه ان پات اتاک ده. ان پات اتاکس کوشش هم دا کوي چې د دوو ډیوایسونو تر مابین کمیونیکیشن کې ځان ور دخیل کی او په هغه کې تغییر راولي. په هدف اساسي دا چې معلومات ترلاسه کی او دوو ډیوایسونو تر مابین په مخفي ډول ځان ځای پر ځای کی. دې ته مونږ تاسو ان پات اتاکس ویلی شو چې معمولا دوه کټګوري لري، مان ان د میډل، مان ان د موبایل. د دوو اساسي فنکشن داسې وي چې مونږ فرض کې دا یو کمپیوټر او دا فرض کې چې سرور ده، دا مثال فیسبوک سرور ده یا ایمیل سرور ده، دا دواړه خپل مابین کې خدمات سره لري. یعنی بای ډیفالت دا چې غواړي د سره شریک دی، د سره شریک داسې یو کنکشن لري. خو په ان پات اتاک کې یا مان ان د میډل کې هاکر څه کوي؟ فلان راځي، کوشش کوي چې د دوی تر مابین دلته ځان واقع کړي، دلته ځان ځای په ځای کړي د دوی دواړو مابین کنکشنو تر مابین. هر وخت چې کنکشن صورت نیسی دوی تر مابین، دا مسیج باید راشي داسې شکل او د دې نه وروسته دی باید بیرته داسې دې سرور ته ولیږي او د سرور نه دې د خدمات باید په دې لول راشي دلته وګوري. د دې نقص بد شي، دې نقص دا ده چې څه مسیجونه دوی تر مابین لیږل کیږي، دغه ډیوایس کوشش کوي چې ریډي کړي دی ولولي. دلته بیا مختلف ټیکنالوژي استعمالیږي چې د دې مخنیوی وشي. مثال، یو لغو ټیکنالوژي څخه انکرپشن ده، ډیټا یو بل حالت ته راولي. کله چې انکرپشن استفاده شي، تاسو بیا راځئ دلته، دلته چې کله مسیج راځي دی مسیج نشي ریډ کولای، هغه مسیج انکرپټ شوی. تر څو چې الګوریتم پیدا کړي، الګوریتم بیرته اول تراولي، نو دا ډیر وخت نیسي او دلته ډیر مشکله تمامیږي. نو د مان ان د میډل اټاک همدې ته ویل کیږي. مثال دوی څه ضرر کوي؟ فرض کړه دی ورته وایي چې تنا دا کمپیوټر د سرور نه غواړي چې ما ایمیل شي ده، فرض کړه تنا ایمیل غواړي، دا راځي هاکر ورته وایي که چیرې مسیج نه پوه شي، هاکر ورته وایي چې ته ایمیل دیم راکا، پاسورډ دیم راکا، دواړه ته اخلي. اصلا د مابین کې دی چې څه مسیج دی دوار تر مابین انتقالیږي، دوی ورکه دی ورکه تغییر راولي. خو کچیر انکریپشن استعمال شي، صحیح الگوریتم د انکریپشن استعمال شي، بیا دا کار نشي کولای. دی کچیر مسیج مواخلې دی ریټ کولای نشي. دی مسیج کې هدف چیه ده او څه لپاره لیکل شوی ده؟ چې دین او اټاک ته مونږ تاسو مان ان د میډل وای، یعنی په مابین کې ځان ځای په ځای کوي او کوشش کوي چې تا ته وخی. مثال چې زه هماغه کسم چې تا ته مسیج کوي او اچا ته چې مسیج وردی، ځان داسې کوي چې دا مسیج ما درته لیږلی ده، یعنی په مابین کې ځای ځان ځای په ځای کوي. بل مونږ تاسو اس ای او پایزنینګ یو اټاک لرو، سرچ انجن اپټمایزیشن چې ورته ویل کیږي، اس او ته دی باندې باس کو. نن سبا یو هغه استعمالیږي، تاسو چې کله ولیکئ مثال ګوګل ډاټ کام، تاسو چې کله ګوګل ډاټ کام ولیکئ یا تاسو یو داسې ویب سایټ سرچ کوئ، مثال یو موضوع په اړه غواړئ سرچ وکئ، کله چې موضوع په اړه غواړئ سرچ وکئ په ګوګل کې څنګه ولیکئ سر یو شی سرچ کوئ، وګورئ تاسو ډایرکټ ټاپ لاستنی ویب سایټ راځي، بیا هغه ویب سایټونه تا ته د ریلیټډ معلومات په خاطر تاسو شو کیږي. بیا بعضی هکران راځي څه کوي، دغه کار دا کار خو چې کله مونږ تاسو وایي چې ټاپ لاستنی ویب سایټونه راځي، په مخ برخه کې حتما یو موضوع ارتباط په خاطر، د موضوع ریلیشن په خاطر وي، تا ته موضوع راځي چې مثال دی ویب سایټ باندې کلکه د کلته مثال ورکړی ده. خو که چیرې مونږ تاسو وګورو دې کې څو مشکل لري. اکثره هکران راځي خپل هغه ویب سایټ چې هاکینګ مثال دی، هغه ملوارس لري، ملوار اکټیویټي سره ترسي، کوشش کوي چې حال کله چې سرچ کیږي باید په دې برخه کې اول د نوم راشي، اول د ویب سایټ راشي، تر څو یو یوزر هغه ته ورشي، هغه خلاص کی او دغه په وسیله یوزر د کمپیوټر لاس راوړي، هغه په وسیله یوزر وکولی شي چې د هغه مثال ډایرکټ د اخلاص کی او د خلاصېدو سره د یو کله شي د کوم ملوار کریټ کړي هغه تر لاس کوي. یعنی اسو پایزنینګ معمولا هکر کوشش دا کوي چې اغه ټاپ لاس ویب سایټونه کې چې کله موضوع پاره تاسو راوړي پیغه کې ځان ځای پزای کی، د ایدا د پاپولر کوم سرچ ترمونه چې استعمالیږي ا ترمونه خپل ځان سره ځای پزای کی او د دې په وسیله خپل ملي شو کوم سایټ انټرنیټ سایټ چې د کوم د اغه پوش کې تاته مخې کی او کوشش کوي تاته های رینکینګ کې دا وخی چې دا مثال یو خو ویب سایټ چې دې ته موږ تاسو اس ای پایزنینګ ویل کیږي، چې هدف ته اساسي دی د اس ای پایزنینګ اټاک چې دوی کوي کوشش کوي چې ترافیک چې کوم نیټورک شتون لري هغه د دوی ویب سایټ یا سایټ له طریقې راشي، تر څو د دوی ویب سایټ خلاص کی خلک خلاص کی، ترافیک د نیټورک په دوی ورشي او دوی ملوار خلکو ته ولیږي، سوشل انجینیرنګ اتاک سره ورسي، یعنی متفاوت کارونه سره ورسي.
بل موږ تاسو وای فای پاسورډ کراکینګ لرو چې دی په وسیله کله چې مثال تاسو یو کانتین ته ځئ، تاسو کله یو پوهنتون ته ځئ، تاسو ګورئ چې مختلف وای فای شتون لري، تاسو اکسس کوئ، دغه څخه استفاده کوئ. مثال پابلک وای فای ده، د یو هوټل د یو پوهنتون چې فری ده، هر یو سړی ځي ځان ورسره وصل کوي. بعضې وخت پرایویټ وای فای چې هغه شخصي وای فای، او تاسو کوشش کوئ چې هغه تاسو سره شخصي پاسورډ تاسو ورته سیټ کړئ. نو هکر همیشه کوشش کوي چې یو له مهمو اټکونو څخه چې وای فای پاسورډ لاس راوړي هغه بروت فورس اټاک ده، چې دې په وسیله چې څومره پاسورډونه څومره ګیس څومره احتمال لري چې دا پاسورډ اوسي، دی دا هر یو ټیسټ کوي تر څو هغه اصلي پاسورډ د وای فای پیدا کړي، تر څو وای فای اکسس پوینټ لاس راوړي. یعنی وای فای پاسورډ کریکینګ معمولا هدف دی چې څنګه کولی شم د وای فای پاسورډ کریکم او دغه په وسیله زه خپل معلومات لاس راوړم. چې دې برخه کې موږ تاسو له مشهور اټاک چې سره رسول کی هغه بروت فورس اټاک ده، چې بروت فورس اټاک موږ تاسو راتلونکي ویډیو کې غواړو بحث پرې وکړو. موږ تاسو پاسورډ مختلف ډولونه راتلونکي سلاید ویډیو کې وایو. فعلا دغه وای فای پاسورډ کریکینګ موږ تاسو ویلې، او انشاءالله راتلونکي ویډیو کې به موږ تاسو انفلتریشن ټایپونه په خیر سره خلاص شي.